دلیل د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه حدیث ده. کله چې حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه د حبشو نه واپس راغلو نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو. په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مانځه باندې ولاړو، په مونځ کې مشغولو. نو حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ور باندې سلام واچولو. عبدالله ابن مسعود سے فرمائی فسلمت علیه فلم يرد علی، ما پر رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام واچولو، رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته د سلام جواب را نکړو. فلم يرد علی، نو لم يرد علی مطلق ذکر کړی دی، نه په الفاظو سره د سلام جواب را کړو او نه په اشاره سره د سلام جواب را کړو. او چې کله د مانځنه فارغه شو نو بیا راته رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ان فی الصلاة شغلا، په مانځه کې مصروفیت دی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم ورونو، یو ځل بیا د ګاډري صاحب د یو دروغو جواب هغه دا چې په مانځه کې یو کس راشي او په منځګزار باندې سلام واچي نو دا به جواب ورکوي که نه. دا خبره وه چې اسلام په اوایلو کې وعلیکم السلام په مانځه کې هم جایز و، خو بیا نبي علیه السلام هغه منې که او په مانځه کې داسې اشاره دا جایز شو. مثال یو کس دی په مانځه کې تا باندې سلام واچي نو تو هغه ته په مانځه کې داسې لاس پورته کولی شي، په خوله باندې ورته نه وایي خو اشاره دا جایز ده. نو محترم ګاډري صاحب وایي دی کې دا مذهبونه دي او دا مذهبونه دي او زموږ مذهب چې دی دا پکې راجع دی او نور حدیث چې دي منسوخ دي. محترم ورونو، هر یو حدیثه چې د دوی د مسلک مخالفي که د بخاري که د مسلمي منسوخي، هلکه ته چې نسخه دعوه کې اول تاریخونه وښیې چې دغه حدیث چې زه به دا بل منسوخومه دا اول و دا زما چې دا دویم دی. یا مثال ته چې کوم روایت پیش کې دا قوي دی دغه روایت نه چې ته وایې یو سره مساوي دی یا دا چې تطبیق نه کیږي. نو په دې ټولو روایتونو کې محترم ورونو یو روایت یې پیش کړی دی، هغه یو روایت جواب به وکړو، بیا به د ټولو ادله چې په دې مسله کې دي چې په مانځه کې چار باندې سلام واچاو جواب ورکولی شي. دی چې یو روایت پیش کړی د عبدالله ابن مسعود حدیث دی چې بعثني رسول صلی الله علیه وسلم، وایي زه رسول صلی الله علیه وسلم لیږلی وم او چېرته لیږلی وم حبشو ته. وی هغه وی چې کله بیرته راغلم د حبشو نه بیرته راغلم، ګوره دا حبش واقع ده، مکې واقع ده. نو دا حدیث چې دا مخکینی دی، ټول نه مخکینی دی، دا وروسته چې دی دغه اصل حدیث دی، مطلب دغه حدیث منسوخ کړی دی. نو دا وی چې فسلمت ما وی نبی سلام باندې سلام واچاو، وی ما ته جواب را نه کړ. نو بیا ما ته وویلې چې دا جواب مې ځکه در نه کړ چې په مونځ کې شغله دې باندې سړی مشغول کېږي او داسې نه دی. خو د دغه حدیث خپله جواب شته په مصنف ابن ابي شیبه کې. اوس ګوره دې حدیث کې دا نشته چې جواب یې را نه کړ، دا اشاره هم را نه کړله، دا خبره پکې شته دا پکې نشته. ګاډري صاحب وایي چې نه دا هم ته مراد ده، ځکه یو هم پکې ذکر نه شو، نه خولې والا جواب نه اشاره، نو دواړه ته مراد دي. خو که تا چېرته مطالعه کولی نو دا خبره به یې نه کوله. ابن ابي شیبه کې په اول جلد او 319 صفحه کې دي. عبد الله بن مسعود لما قدم عبد الله من الحبشة حبشين شراغه أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي منزكه فسلم عليه وسلامه بواجهه وأشار برأسه. بعض علماء لازم اشاره کولی شي، لا سره هم کولی شي اشاره ورته وکړه، بیا ورته ویلې چې په مانځه کې خبرې اجازه نشته. ګوره اشاره په لاس باندې شته. د عبدالله بن مسعود په حدیث کې کوم چې ته دلیل پیش کې ځان لپاره چې هلکه دغه شته په مانځه کې چې دی اشاره نشته دی او دا جایز نه دی. دې باره کې محترم ورونو یو خو عام ادله دي. نبي سلام وایي چې لا تدخل الجنة حتى تؤمنوا، تاسو کې یو کس جنت ته نشي داخله تر څو چې ایمان نه نوړي او ایمان را نوړي محبت تاسو کې چې پیدا شوی نه او زه تاسو ته یو شی درونه ښیم چې تاسو هغه باندې عمل وکړئ او محبت پیدا شي. وایي سلام خور کوي، سلام خور کې په منځ کې نبي سلام یو مسلمان بل باندې شپه حق دی، یو پکې دی چې سلام واچي جواب به درکړي، هغه سلام اچولی حق. ښکاره حدیث پکې دا دی. عبدالله بن عمر وایي چې ما پوښتنه وکړه د بلال رضی الله عنه، ګوره د بلال چې تاسو به نبی علیه السلام په زمانه کې سلام به م چې واچاو نو څنګه به م جواب کاو؟ وایي ما ته یې ویل چې هکذا وبسطک او داسې د لاسې پور خور کړه، وایي داسې راته ویل چې داسې به موږ جواب ورکاو. دا صحیح حدیث دی محترم ورونو. ابن ماجه کې نقل حدیث نمبر دی 928.
صحیح حدیث دی. جابر بن عبد الله فرمایي چې بعثني النبي صلی الله علیه وسلم لحاجت النبي صلی الله علیه وسلم، یو حاجت پسې زه لېږلی وم، ثم ادرکته ويصلي، بیا مې وموند هغه مونځ کو و سلام مې پرې واچو، فاشار الی، ما ته داسې اشاره په مانځه کې وکړه. ښکاره حدیث دی، ابن ماجه کې دا حدیث نقل دی، مسلم کې نقل دی. صحیح وایي چې مررت برسول صلی الله علیه وسلم، نبی صلی الله علیه وسلم تیر شوم هو یصلي مونځ کو و سلام په واچو، فرد اشاره و داسې اشاره راته وکړه. دا په ابن ابي شيبه کې، ترمذي کې، د ټولو کې دا نقل دی، 925 حدیث دی. نافع ګوره دا حدیث داسې دی لکه خلک وایي میخ ټومبلی. ابن عمر په یو کس باندې تیر شو، هو یصلي مونځ کو، سلام یې په واچو، فرد رجل کلاما، هغه داسې ویلي وعلیکم السلام ورحمة الله، چې کله مونځ ختم کو بیا ورته وایي چې تاسو ما تامن چې کله کس سلام واچي نو فلا يتکلم، خبرې مه کوه، وليشير بيدي، داسې په لاس باندې اشاره وکړه، دا کافي ده. دا ګوره د نبی اسلام د وفات نه پس نافع دا قصه نقل کوي چې ما ول ابن عمر دا کار وکړو، نو چا منسوخ کړه؟ خو مقلدین دي، هر حدیث چې دوی د مسلک خلافي هغه منسوخ هم دی. د ابو سعید الخدري فرمایي چې یو کس نبی سلام باندې تیر شو، سلام یې پوښاو، نو داسې ورته وکړه وعلیکم السلام، په دې طریقې سره اشاره وکړه. ابن مسعود روایت ته موږ دلیل کې پیش کړو چې هغه باندې چې سلام واچاو او هغه وعلیکم السلام ویل. عطاء ابن ابي رباح فرمایي و ابن په دغه باندې امام دغه وکړو، سلام واچو په ابن عباس باندې، او داسې راته لاس جګ کړو وی په دې طریقې سره به سلام واچو. ابو هريره سلام واچو، هغه وی چې تا باندې یو کس سلام واچو وانت فی الصلاه، و جواب به ورکړي. ابن ابي شيبه کې دا حدیث دی. جابر بن عبد الله فرمایي وی داسې نشته یو کس په ما باندې سلام واچو الا زه جواب ورکوم به اشاره، په اشاره باندې ورکوم. عمار بن یاسر فرمایي و نبی سلام تیار راغلم او هغه مونځ کو، و سلام یې په واچو و فرد سلام، و اسما سلام جواب راکړه په اشاره سره. ډېر روایتونه دي په ابن ابي شيبه کې، د 13 نم ډېر دي. نو ګوره دا ګاډري مذهب دی اصله په بوسو باندې ولاړ له پوکې چې ورکی الوزي، نو دغه حدیث پر دی، او هغه یو حدیث چې کیستا مدعا ثابتېږي نه، هغه دلیل نیسي.